Today in the Nani program, Chief Guest Janab, Additional Political Agent Sahib, Zama, Bastage Naso, Dranu Masharanu, the Sports Wanano, Organized Committee, the Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Funku Bakalaya Kubarana, Misalaga, Karabakala, Zava Stasu, Tayo Vadri Habari Land Okuma. او زما د الله نه دا سوال دی چې په دې باندې وړ کې کوم مالدار خلک دی الله دې د دې زړونه غني کړي چې د خپل پیسو نه لږ څه حصه د غریبانو لپاره وباسي د کونډو یتیمانو لپاره د علاقې کې چې کوم بېروزګاره خلک دی د هغو لپاره الله دې د دې د جوړو نه غني کې زما د الله نه دا سوال دی چې څنګه پیسې دي لکه څنګه چې بادر انجینر صاحب اعلان وکړ ان شاء الله دا جمعه ما د اختر نه وروسته بلې باندې ممن کار شروع کوم ان شاء الله دا به کمپلیټ کیږي لکه څنګه چې په 2019 کې به ان شاء الله موږ بل پروګرام کوو د هغه پروګرام ټوله خرچه به زبردست کوم باقي کې بلې چاندې ضرورت نه او اوس وا کما د لیوی ټیم چې وینر دی دا غي د پاره 1 لک روپۍ او کم چې نر هغه په سر دویم نفر ټیم دی دا غي د پاره 500000 روپۍ لان کوم او زموږ د انتظامی نوم دا خاص دی هغه چې کما وادي کړي پی ایس اف نو هغه دې مهرباني وکړه لا لایټ ساوه غشینه دی ولګي چې لاړه